ارمان چې ورځې شپې، جزاک الله. ارمان چې ورځې شپې د یار په خوا کې تیرې دي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرگر پا تے ملگر کی موجود دی ما، او خاص کر تے ملگری بازار دے اوزے پا خوشبو محل، او زمون سر پسند کے ناس عبداللہ صاحب اوزے پا بھائی، او دا عبداللہ صاحب نے پسند سا پخپلم اور اوزے پا بھائی ناس تے، او زمون مرگر تا کسدر سری نو سره ډالای کې چیر خوشاله شي ان شاء الله. وای وډینا شروع وک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټول کتونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. او د دې نمک کې بتا ستا یو نات بیا پس یو نظم دې صحیح دی جی. ان شاء الله دا کتونکو ته دالای کو. ټیک ټیک ټیک. اے پاک کلی مدینہ کی ہاشم جانن سوے، دزڑا بم غم لرے وے کہل تو سے دے، دزڑا بم غم لرے وے کہل تو سے دے. پاک کلی مدینہ کی ہاشم جانن سوے، دزڑا بم غم لرے وے کہل تو سے دے. یا نہ بزما غم وے او نہ بم خفگان وے، یا نہ بزما غم وے او نہ بم خفگان وے. ارمان چې ورځې شپې، جزاک الله. ارمان چې ورځې شپې د یار په خوا کې تیرې دي، د زړه بم غم لرې وې کهل ته اوسې دي. جزاک الله. د زړه بم غم لرې وې کهل ته اوسې دي. جزاک الله. کله مدینہ کې ہاشم جانن سوے، دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. یا بس ہر وقت کا تباوے یار تجڑی دباوے. سبحان اللہ. یا بس ہر وقت کا تباوے یار تجڑی دباوے. سبحان اللہ. اے حیران ورتا ولڑوے نظام الدین صاحب. اے حیران ورتا ولڑوے پودی دن نمڑے دے، دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. یار درے والا تو خونیم لکھ گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. یا ساخ کلیم جانان دے پما بند ڈر گران دے، راب چ دستا یلے، راب چ دستا یلے ہا غیار سخوا توے. دیر خا سبحان اللہ. بم غم لری وے کہل تو سے دے. بلگری خبری کولی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بم غم ہمدر سے خپا دے زما پہ. سبحان اللہ وہ کنا یار. سبحان اللہ. لڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. پاک کلی مدینہ کی ہاشم جانن سوے، دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. سمرا کلے گمبا دے ولاڈری ست دے، سمرا کلے گمبا دے ولاڈری ست دے.
دغا شن گمبا سرا پسنگ کے ادرے دے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. زڑا بمی غم لری وے دا کڑے خو سوائے دا زڑا بمی غم لری وے کہل تا اسے دے دا زڑا بمی غم لری وے کہل تا اسے دے پاک کلی مدینہ کی ہاشمی جانن سوے دسڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے دسڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. سبحان اللہ. روزی تدی ولاڑ میں محبوب آستا دیدار وے. سبحان اللہ. روزی تدی ولاڑ میں محبوب آستا دیدار وے محبوب آستا دیدار وے قسم دے جانا نا قسم دے جانا نا پزڑا دا ارمان می دے دزڑا بن غم لری وے کہل تو سے دے دزڑا بن غم لری وے کہل تو سے دے پخ کلے مدینہ کی ہاشمی جانن سوے دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے اے رب گناہ گار یم منم چھ خطا کار یم. سبحان اللہ. اے رب گناہ گار یم منم چھ خطا کار یم منم چھ خطا کار یم ما فکڑے خدایا. سبحان اللہ. ما فکڑے خدایا عبداللہ پسارے دے دیر خا. سبحان اللہ. بم غم لری وے کہل تو سے دے دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے دزڑا بم غم لری وے کہل تو سے دے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ. مرگرو عبداللہ صاحب تاسو واورے دو او کوشش وکړئ چې تاسو لدا نصرت کے لدا دیدارو کے او اوزے پا خوشبو محل تم راشے ملتا برتا خا خا گولنا پا نظر راشی او سر ملاقات شی او روح پم خوشا رشی انشاءاللہ تاسو طول زمونگ رونا ہے اللہ لی زمونگ استاسو ردوانو جانو کامیابی نصیب کی مالا عبداللہ سیب لور کے رسط پلی اللہ مسپارم دخ پل زان خیال ساتے سوک چم پا چار چا پیر چل کی دخ پل زان خیال نہیں ساتے رازے مرگر جمگو تاسو طول پجام خیال ساتے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.